ټاپک کو بیا ان شاء الله العزیز مزید مخکې ځو منګه لګ اډر اف اپریټر لګ دلته ذکر کو اډر اف اپریټر نه مراد دا دی لکه فار ایگزامپل یو کوېسچن ز تاسو نه کوم 2 plus 3 multiplied by 4 the answer is 820 یا is it 14 کوم یو answer به ټیک وي نو کوم 20 سره اګری کیږي نو 2 plus 3 نو 5 شو 5 multiplied by 4 نو 20 نه answer را کوم 14 سره اګری کیږي نو هغه کې بس کو 3 multiplied by 4 12 شو او 2 بو سره پلس کو نو شو 14 دوه د کنفیوژن شکار چې د کې به کم یو مخکې کی نو راځي دا هغه د پر یو طریقه کار دی یو میکانیزم دی چې هغه باندې تاسو پوه شئ چې پیورټیز لمنه ایکسل کم یو اپریټر تا په کیلکولیشن کې یا په فنکشن کې یا په فارمولا کې کم تا ور کوي چې تاسو ذهن تراشي اوس نه نو یادو ساته ایکسل همیشه لمنه پیورټیز چې کم دی هغه پرنتیسس تا ور کوي بریکټ تا ور کوي ک بریکټ کې ته هر هغه ऑपरेटर इस्तेमाल के प्लस इस्तेमाल के माइनस इस्तेमाल के ضرب दे इस्तेमाल कर पेगे पदे खबर बाने आ बदे लुमने प्योरिटीज वर्क लुमने ऑपरेशन बर देखिगी वेम बर पासे दसे की द एक्सपोनेंट की द पावर बकी 2 raised to the power 2 दसे किस्म कैलकुलेशन जिता सो करे नो दा बकी ड्रीम चे कम दे एक्सेल बा ऑपरेशन कम यो सिंबल वर्क कम में ऑपरेटर बाने बकी मल्टीप्लिकेशंस बाने बकी सलोरम डिवीजन और सेकेंड लास्ट के गम दिन आगा एडिशन ने लास्ट के भी सब्ट्रैक्शन दी पेश पे खबर बाने गोरे एग्जांपल मंगल तक दिलता तब समखे तय खेदे ची इक्वल टू सम 2 + 2 आंसर सर आवा 4 जका जे माता वास्तव विचे लुमने बदल तक ऐसे की लुमने बद ब्रैकेट कार की नो ब्रैकेट्स के मास रसीदी हां 2 + 2 दे लुमने बदा की नो दिन आंसर आ गए 2 ځان سره ریمember کې ویم بده ایکسپوننٹ بیا نیکسٹ کم دی بیا په څه دی بیا ملټیپلیکیشن دی کنه نو بیا ملټیپلیکیشن عمل کیږي 4 raised to the power 2 4 دا 16 راو بیا ملټیپلیکیشن راغله نو چې ملټیپلیکیشن د 16 سره کیږي د 5 دلته وګوره اوس ګوره دا سیس مونږ ته لکه کنفیوژن چې را دی ایکسل لمنه څه کوي نو راځي پریکټیکل تاسو وګوره یو طریقې استعمالو ا طریقه چې کومه دا فارمولا ته زرا اعظم هغه ایویلویټ تا کوم یو ایویلویشن سکولي فارمولا ایویلویټ کولی ایویلویټ څه ته وای سټپ بای سټپ هغه خپل فارمولا غتل چې دی ګړو منه سب پرفارم کی نو راځي پریکټیکل وګوره ګوره چې ایویلویټ باندې ځکه لیک کما لومړی سټپ کې ډایرکټ آنسر راغی 4 راغی ځکه دا لومړی پلس شو بیا پسې نیکسٹ چې کوم سټپ ته هغه 2 دی کنه نو ایکسپوننٹ 2 راغی نو دا 4 چې ایکسپوننٹ 2 شي 16 شو کنه بیا به سړي بیا پسې بل یو سټپ کې یو ویلیو پر تر غیر اوچتا کړه صرف هغه ریفرنس یې اوچت ک ناغه سره اوچت ک 5 یې اوچت ک نو 5 په ځان سره سره ګوره ډیوایډ 18 د آنسر ته نه راغی چې کله 80 راغی او پسې نیکسٹ بیا ډیویژن روچت ک نو ګوره دلته کې مګوره یو سټپ را روانه ډیویژن ور پسې بیا کیږي نو چې ډیوایډ شي تاسو ګوره دینه بسره شي 40 د 40 نه پس بیا د څه کیږي د پلس کیږي کنه نو ګوره چې دای کې کوم ویلیو 5 پروت دی د 40 یې ماینس کده 5 نه دا غنه 45 را پلس یک دا سره نو 45 ته نه راغی بیا اوس F31 کې 2 پروت ده نو 2 یې د 45 نه ماینس کو نو 43 ته نه راغی تاسو پوه شئ اوس په دې باندې نو دا اکچولی دا موږ سره order of operators امید دي تاسو به ایکسل کې نه په کیلکولیشن باندې پوه شئ چې کیلکولیشن په ایکسل کې په کومه طریقه کار باندې کې فارمولا ستوي فنکشن ستوي د دې اډر سدي ان شاء الله نیکسٹ مزید په دې کې موږ مخکې کار کوو صحیح